Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. राजे स्टार्ट आज राजे गार्ड तो मजा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दामना दा चकदरी गोरा गट्टे दा ट्रैफिक पुलिस भी और तरफ ना जाला कस्मता जा अलग कस्मता अलग करा दिस जाला का दस के दस पर خلاله لا خلاله خلاله شاطه قوره जा वजा का बदे रफ्तार जा ठीक थे बदे रफ्तार जा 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 रो रो मोबाइल जा नमक की का मोबाइल जा नमक की का सब हो रहा लेकिन चरण कर दिया था जा साइकिल रेस व मुकामी चमोजो रोड चेक करा ट्रिपिक पुलिस तरफ ना दादा साइकिल दा राइफ द साइकिल दा शोर या मैदान तफारा दा साइकिल रेस रवान ने 70 पूरी किसान पदी की जमीन सरा शामिल ली दा यूनिवर्सिटी रोड की का ट्रिपिक इंचार्ज शाद मोहम्मद खान का फायदा दे साइकिल रेस का फायदा दे रखा हो दाए वकला साइकिल रेस बमुकाम शमोजो रोड ट्रैफिक पुलिस लोअर दी तरफ ना रेल शेवे दे डी पी ओ लोअर दी अरिफ शहबाज वजीर दे प्रोग्राम मेहमान खसूसी दे यूनिवर्सिटी मेन गेट तरफ जमन इंशाल्लाह दे फाइनल सर में भी भाई कम से फर्स्ट सेकंड तल कैंडिडेट से कम राशि अगोल और बाकायदा इनाम नवर लेकेगी दो शा दो शा दो शा दो शा दो Very good, very good.
لانه ما هو اللي قالها ورجع بوشو لا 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 خذنا شي ما نو سيكل سيت كيف سيكل سيت كيف لگا سيكل ريس دا اختتام شو بسم الله الرحمن الرحیم دا زمو سرا سائیکل ریس چې دی د ملاکن یونیورسيټي مین گیټ سره اختتام پذیر شو زمو سرا چې کم پسته کنټرول کسان نالو دا غوی نمونه مونږ ځان سره ولیکل زمو ڈی پی او عارف شاباس خان وزیر موجود دی هغه به پسته کنټرول پوزیشن هولډر ته اوس انعامات ورکړي من سبا بیمارو دور دے بیمارے دبس وجہ دے گی کم ورزش اسٹوڈنٹ کو ہر سی ہر ساس کی کم ورزش کی من سبا دار چاہو وزور سیوا کی جزنگ ورزش نشتا کنے چی پخوا دن پا دے علاقہ کی دا سیکل یو دور ہو سیکل دس یو شید ہے جس ساور سر جسم چاپ چوبنی دا خون ورزش نکی گی دا زر ورزش نکی گی دا دماغ ورزش نکی گی دون طول لا پکار دا سیکل یو کم خرچ شید ہے نن سوا موٹر سیکل دا ہوت ہے ان دا موٹر سیکل سا دغام نکو حکم گورو نن زما پہوچ کی درے کسان موٹر سیکل ابل زوال دی ادرے وانا پتو ما کی گی دا ودی دا دومنا به احتیاط چلیگی ازمان در ٹرپ کنو والا تا دا خواست دے چکم آس کم دولا تاسو به ہلمیٹ دا دینی کئی چی زنگ دا جوان طبقا دا دے به وقت دا مرگ نا بچ شی مرگ خواد دا پاک با یو نیتر آویش دے و کم آس کم دا با پکپل اوی ما کده چی زد سیاسی عمل کنم راوات دے زمان وزر کم آس کم ایٹی وزا بنای دست شده نه دا ونه چې زما ما ورزش نشته زما په ټوټه دا را و به ګرځي دا وست او جری دا پای ته کیدا او په دفتر ورته ولې چې دا غټه مې نه میرا وین ورزش نو کوم اس کا د خپل سیاست تاسو خیال ساتي او دا په تاسو باندې تاسو خپل سیاست خیال ساتل دا تاسو خپل پرځ دی چې تاسو سیاست دی زما په چا چومنه سب دې ماشینه دا د پاکستان نه د خپل وطن نه زما یو ښه نن سازيږي او ستاسو به یو ښه تعلیم یافته نوجوان سازيږي او ستاسو به د مرګ لپاره به څه خدمات وکړي بیمار سړی به مرګ ته خدمت نشي کولی په دین کې چې ځي په تبلیغ کې چې ځي هغه هم سیا ځوان سړی ځي کله چې الله پاک فرمایي چې چا وس کېږي تاسو حج هم په جوانۍ کې وکړئ ولې چا پوره احکامات تاسو پوره کړئ دا به تاسو ځوانانو تاسو خپل صحت خیال ساتئ د مور او پلار خیال ورسره ساتئ زه به د ډی پی او څخه په باره کې یو څو خبر وکړم چې موږ خپل پاک د علاقې د دې سی واسین ډی پی او راکړی دی چې نن نن سوال د ښکار مخکې د تیم سعودو یو مجرمو هغه د ډی پی او څخه په وخت کې ونیولای شو دا څنګه پاتې دی ودا گدا اما سره چې کله کوونو ولا بيتو کړه دا مو ځرته سکون ورشهدو چې اپریندي او وایدي او پدې ډی پی او سي چې سوال اس کاله بعد ان کار مو جون ورشهدو وسا غدا کوټ لغدا باغه سزا ورکي باغه بلی کوي حق حق دا همیشه جیت د انصاف دی زبر خپل ډی سپی سي باندې راغدې دغه د علاقه ډیر پور امن ده د ډی پی او سي کله چې وو په تلاش کې دام څنګه نه پاتې یو احساس خبره ده چې کله په سترګ کې ځان خويندې راوړې شه ده روډ ټول بنو اپریندې اپ دې ډی پی او سه باندې چې په موټر سه کله په سترګ لزان نه رسول دا کدي ان شاء الله تعالی د یو هیرو موږ نه دشي د ډی پی او د ضرورت ته دشي د افسرانو ضرورت ته جرایم ګرام شرا ان شاء الله تعالی 50% باندې ډی پی او سه افسر شو دونو فتاون سره عوامو باندې تاون کړي په چرچ نه غنې عوام تاون نشي کولای
افسران ہم نے دیسے پکا دی اللہ پاک تھی جنگ پٹول پاکستان کی دیسے افسران دیسے میڈیا والا دیسے ٹرپک والا دیسے پریس والا پیدا کی کم چپا دنزو کا خاص کر بدیر کی بھی انشاءاللہ تعالی ملک پر ترقی روان دے نوے پاکستان شروع کی دن کے لئے اور بدی کی بٹول خپل خپل ایسا چھوئے وما علی نئی اندر بلا دیرہ میرا بایدی لکھا مرزمان سے خبر نفسو رحمان بشاک یا تو خبری گئی شاڈو صرف دخپل ڈی پی او سے پھر شکریہ دا کو جی پا پچان میں کہ سٹوڈنٹ ہم پا اتم کی ماں سبب ہوئے ہم ملکسات دی اللہ دا خور سرو بودی اب ہم استاس کو شاندر سے ینگ دے دیر تر آگلے ہو اور دیر غٹ امن ایراویستے ہو اور استاس دا شکل ہم دا ابو سر ملاوی گی زنن لکا باغ چنچ آگوی واپس را جم دی شیوی مون لمدل تے سچو سے ہم دیر دا ٹھاپ یا سچو را کڑی دی جی اور پا امن کی دا غور دا 40-45 روزی کو دیر غٹ کردار دی دشپیم دیر خطو شدلو ہمونگا ستاز انہا کہ دسی ایتا پڑک سات نفس ستار کسی رب راگل یہ کہ دسی اویرنی سے پا عوامو کی راویستو اس دا یو سے حدمن یو دغای منافید کو دیر شکریہ دا کہو جی دا ٹرپک دا مرگرو جی دل داوی دا چکداری دا ٹرپک دیر یو گمبیر مسئلہ دا فاغوی بیا ہم پل دیر کوشش کی جیو دا ٹرپک ہمونگا ستاز دیر شکریہ دا میرا بانی دیر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحق الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله العظيم زمادة لاقي انتهائي معززين ومشران محترم جنرال بي بي يوسف زمادة صرف دي مشران کے موجود انجمن تاجران مشران محترم جناب نائب صدر علی باچا محترم جناب رئیس ٹریزم انجمن تاجران مفتخر حکیم صاحب اور ٹول مشران فسٹ چیک کرنا سی دی ٹول انتہائی شکریہ ادا کو سمرج دا پریس مرکز دا ان شکریہ ادا کو زب دی موقع دی موقع پر مناسبت پر تقریر خبر حکم ٹول اول کو کی ویڈیو سے انتہائی مشکور بجائے دے دی کہ من گم دل تو بدے ماشر کہ وقت کی روح من دا قسم سر کرنی اگر خبر بکو کن کہ بکتی کلی بدے زون کا ماشر کہ پچا پیر چل کی موجود و دا قسم حابیس چکرنے من دو سپوری دا سائیکل ریس پا شکل کی دین مخ کی چکم دے دا سٹوڈنٹ اویرنس پروگرامونو پا شکل کی دا قسم حابیس چکم دے ارینج کول دین بکتی کلی ورک کول دا دا ڈی پی او سب چکم دے دا دا آغا چی کم دے مون دا کریڈٹ دی پیو سیملا او پنس شاد نامت خان دا چی آغا دا دی پروگرامون رو ہیروا دے او چی مشر چی کم دے کل ایت پیو پا علاقے کی او چی کم دے سنگ پا حدیث کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی چی اعمالکم عمالکم چی ستاسو چی کم دے سنگا حکمرانانی سنگ ستاسو عموی دا قشان مشرانی نو چی مشر کل ٹکی او ٹک ٹاک دے نمائندگی کے ٹک ٹاک دے تپوس کے اور دا سر دا مستقبل دا معشومان و فکری بشان کی کم دے دا کریمینل ایکٹیویٹیز دا بندولو دا سر فکری نو اللہ تعالی دا پا دی فکر کی برکت چے ویو کسڑے ایر ریسپانسیبلی او مشری او غل اللہ تعالی دا قوت و طاقت و اختیار و چوکی ورکڑی و کدا غد مستقبل دا معشومان و فکر نہیں دا کریمینل ایکٹیویٹیز دا بندولو دا غا سوچ نہیں نو اللہ تعالی بسنگ دا غا سر مدد دوتی نو دا دا دی اکاسی کئی چی دا دا سر فکر شتا او دا دا سر چکم دے صلاحیت شنو مونگا بدا دعا کو چی اللہ تعالی دے پا صلاحیتونو کی او دا دا چکم دے کم سوچ دے کم فکر دے دی علاقی تراؤڑے پا دے کدی اللہ برکت وا چی او مونگا پا دی مقابان دے سنگ چی مشرانو خبر وکڑی چی دا موٹر سائیکل پا دے ٹائم کی زمگ دے ٹرفک تقریباً ڈی پی او سے بم موجود دے چی انتہائی دیر زیادی مسئلی زمگ دا موٹر سائیکل وشو دیر زیاد اموات پا کی وشو دیر زیاد نوجوانان چکم دے پورو نوران شو او چکم دے دیر نوجوانان پا دے کی چکم دے اگا لالا و باوجود دے زمون ٹرفک احلکار دا نچ دل دی زمون یو سو جی جوڑ شوے دے چی مون دا کار کو چی خیو کو بدی مون صفت کو و زب دی کی جیت پا دی ٹیم کسا پا دی ٹیم سیاسی نمائندگی نکو زد عوام نمائندگی کو چی زمون ٹرفک احلکار ٹک تا کپل کار کی و جی بر رندوم رزیاد دے او چې کوم دی د بای پاس د مسلو سره سره رش دومره سیوا شوی دی چې د هغوی د خپلو کوششونو سره هغوی لګیا دي دا قسم اکټیویټیز هم ستاسو حکم ارینج کوي خو هغوی نشي افورډ کولی نو زه تاسو ته په دې موقع دا درخواست کوم چې زمونږ د چکدرې په بازار کې خصوصا او په علاقه کې عموما د ټرافیک اهلکارو تعداد تاسو سیوا کوي
زموږ سپایان سیوی چې دا ترافیک دا مسلې چې کوم ته دا مینج کیږي په اخر کې زه د ټولو شکریا ادا کوم خصوصا د ڈی پی او صاحب زموږ د ټرافیک څومره چې دي او هغوی په دې کې زموږ د ټرافیک د سپایانو نواله او د افسرانو پورې هغوی د ذخیره تحسین پیش کوم چې ستاسو دا ڈی پی او صاحب چې کوم تاسو ته هدایت کړي هغې ته تاسو عملي شکل ورکړو او په ټیک ټاک طریقه باندې نمایندګي وکړه په اخر کې زما دا دعا ده چې څومره خلک دلته راغلی دی په پروګرام کې زموږ سره شرکت وکړو ټول دې الله تعالی په کور کې برکتونه او په صالحیتونو کې اضافه وکړي وما علینا الا البلاغ المبین عارف شاباس خان وزیر ڈی پی او صاحب تاسو ته خبرې وکړي د خبرو نه پس به هغه ایوارډ او نقد انعام دا به هغه تاسو تقسیموي پس بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني قمر زمان صاحب انجمن تاجران چې کوم مونږ مشران دي او زمونږ د میډیا ملګري چې دي تر ټولو ډیر ډیره مهرباني او په ټول نه زیات زمونږ د پارټیسپینټسو چې چا په دا مقابله کې حصه واخیسته وروڼو خبره داسې ده چې د تیر لس دولس کالو کې په لوور دیر کې د ګاډیو تعداد زیات شوی دی خلکو موټر سایکلونه د چاینا موټر سایکل راغل ارفن موټر سایکل واخیسته کار آمد سکیم او په دغه علاقې کې چونکې د این سی پی ګاډي هم ډېر ارزان دي نو هر سړی ګاډي هم اخیستی دی خو د روډ سایز هم اکا دی روډ نه دی ستر شوی روډ هغه 50 فوټ دی یا 60 فوټ دی هغې نه زیات شوی نه دی یعنی زما مطلب دا دی چې وېکلز چې کوم دي ګاډي چې کوم دي کا موټر سایکل دی کا کار دی کا شازور دی کا ټرک دی دا زیات شو خو دا روډ سایز هم اکا پاتې شو نو که موږ د پولیس تعداد څومره هم زیات کړو بیا هم روډ موږ نشي سره کولی گزارش دا دی چې بیا موږ په دا باندې سوچ وکړو چې یاره بیا دا ولې دا ترافیک مسلې ولې دي لکه اوس څوک د ګلاباد نه چې واغه ته راځي تلاش ته یا ګلاباد نه دی چکدرې ته راځي نو دی په هغې دپاره هم ګاډۍ استعمالوي نو د لږ لږ فاصلو دپاره هم موږ ګاډۍ استعمالوو نخپې نه استعمالوو موټر سایکل نه استعمالوو دغې نه دوې مسلې جوړې شوې یو خو د ترافیک رش زیات شو نمبر یک نمبر دو دا دی چې د صحت مسلې جوړې شوې تاسو په خپل ځان باندې سوچ وکړئ چې په ټوله ورځ کې تاسو څو ګنټې کېناستو باندې تېروئ نو تاسو به دغې نتیجې ته ورسئ چې یاره په ټوله ورځ کې کم از کم تاسو 12 ګنټې تاسو په ناستۍ یا په سملاستۍ تېروئ کم از کم نو دا زیات ناستو د وجه او دا سملاستو د وجه نه د صحت مسلې پیدا کېږي هغه په خپله ځای او دغسې سراسره زمونږ سره د ټرافیک چې کومه دی هغه برډن هم زیاتیږي نو موږ ته پکار دا دی چې موږ د خپو باندې سفر او په سایکل باندې سفر باندې زور ورکو او داغه چې موږ د نن سایکل ریس وکړه دا د انعامات مقصد نه و دغه مقصد دا و چې خلکو ته موږ دا ووایو چې مختصر فاصلو دپاره د خپې استعمال کوئ د سایکل استعمال کوئ نمبر یک زمونږ به په بازارونو کې رش کم شي نمبر دو دا دی چې خلکو به د صحت مسلې حل شي همدکه سلسله کې نن تاسو ته زه یو بله خبره کول غواړم چې نن دغه ریس موږ په سایکل باندې وکړه او ما په ذهن کې یو بل دی چې انشاءالله نیکسټ منت به موږ د قمر زمان صاحب د کلي نه په خپو چې کومه دی وغه ته به ځو لړم ته به ځو پخپو به ورکو او دغه به یو بل مقصد هم وي یو مقصد خدا به وي چې د ټرافیک اویرنس دی یو مقصد به دا وي چې د صحت مسلو دپاره او درېمو اهم مقصد دا دی چې لړم چې کومه دی ایز اے ټورسټ ریزارټ موږ به دنیا ته پیش کوو چې زمونږ اور دیر کې ډېر ښایسته ځایونه هم دي هغه هم خلکو ته معلوم شو چې لړم یو داسې ځای دی زمونږ میډیا ملګري دا شیونه کور کوي هم او دغه ته به کوریج هم ورکړي نو دا لړم هم به یو وشي او د اوچ نه به پخپو چې کومه دی د لړم پورې چې کومه دی واک وایي چې څوک چې کومه دی فرست سیکنډ ترډ خو مقصد نه دی او مقصد دغه دی چې موږ خلکو ته دا ووایو چې خپې استعمال کوئ واک کوئ تګ کوئ او دا رش چې کومه دی دا چې کم شي مختصر فاصلو دپاره یو ځل بیا زه د ټولو ملګرو ډېره ډېره مهرباني او چې کوم فرست سیکنډ ترډ دي نو هغې ته زه وایم چې مخکې راشي هغې ته به انعامات ورکړي.
فرسٹ کم کستی آگا راشا مخی دور شد بنا عبید خان چی کرا عبید خان چی کرا ملگری لگ لگ ساہیت تیجی مگا دو نظیم صاحب ولا قد درې په مینا مو د پښتون نظیم صاحب لا ام نو دینا ما دا عبید خان ته چلو شہر امجد خان دربار لکه تاسو یې باندې سلام یو کرتے لکه تاسو لکشات شي رسکوي مونږ تاسو تاجرانو صدر صاحب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.